زه الحمدلله جوړ او روغ یم. او بله خبره دا چې رسنۍ وایي چې خپل منځي اختلافات لري، دا بالکل هم هیڅ حقیقت نه لري. لله الحمد موږ په خپل منځ کې ډېر شفقت او ترحم لرو چې حتی په یو فامیل کې به هم داسې شفقت او ترحم نه وي. او بل دا چې موږ دا څو کاله د اشغال د خاتمې لپاره تکالیف او قربانۍ ورکړي دي، دا نه د اقتدار لپاره وي او نه د منصب لپاره وه. بله خبره دا چې موږ سفر درلودی د کابل څخه، نو هلته مو رسنۍ ته لاسرسی نه کېدی چې دا خبره رد کړو. نو موږ د افغانستان ملت او مجاهدینو مشرانو او کشرانو ته ډاډ ورکوو چې هیڅ تشویش باید ونه کړي او نه د تشویش خبره شته. و دا داسې یو پوچ، یو داسې بې حقیقته رسنۍ دي دنیا ته چې حتی کوم مذاکرات چې موږ د افغانستان په هکله د امریکا سره کول، هلته هم دغه یک طرفه خبرې کېدلې او زموږ په خلاف هغه څه ویل کېده چې هغه بیا هېڅ حقیقت هم نه درلوده. اوس هم هغه رسنۍ دي، هغه اوس هم هغه پوچ تبلیغات کوي، شرموونکي درواغ وایي. نو دا خواهش موږ د دغه رسنیو څخه دی چې دوی باید داسې عمل وکړي چې هغه پر حقیقت بنا یي، داسې څه ووایي چې حقیقت ولري، پر حقیقت بنا یي، نه دا چې پر تبلیغاتو بنا یي. موږ خبر نه وو چې د قطر هېواد څخه وزیر خارجه تشریف راوړي. نو موږ که خبر وای نو خپل سفر مو ځنډوي او موږ په سفر کې وو، ځکه ملاقات ونه سو. نو دا بیخي ممکنه هم نه وه چې موږ بیرته د سفر ورګرځېدلي وای او د وزیر خارجه سره ملاقات کړی وای. نو که مخکې موږ ته دا خبره رسېدلې وای، شاید موږ د دې ملاقات سره یو ځای سوي وای، د نورو ملګرو په شمول به مو دا ملاقات سرته رسولی.